ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਲੈ ਮੂੰਹ ਪਾਸਾ ਵੋਏ ਲਓ ਪਾਸਾ ਵਾ ਤੋਲ ਤੇ ਉਧਰ ਗਈ ਜਾ ਲਓ ਪਾਸਾ ਮੰਡਾ ਜੋ ਉਧਰ ਗਈ ਲੀਜ਼ਾ ਮਤ ਉਗਰਾ ਨਾ ਮੰਡਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਕਾ ਨਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਕੀ ਦਾ ਉਹ ਬਰਾ ਦੇਖਾ ਨਾ ਬਸ ਸ਼ੁਕਾਉ ਨਾ ਖਰਾਬੀ ਗੀ تو دینے لگا ہوا کی گیا دادا والا ہوا سم تھا خوش لگا روالا بس روالا دغ روالا روالا جتاكا روالا برتي لاني روالا لاندي نشتغلوا ابوتو فازي اغني استمين روالا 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 كاينه روالا لازم ما تلاش نرسي كان ليزا ندا اورا ها ما جاي تنرسي ديتا وشتا ابو ديتا ديتا انت حتلا ابو وكا كان والا نكي كان اكلكي دي ها نكي ها نكي رضا اكلكي دي اكلك دي يلا ما بالا ما يشكل رضا يلا بالا امي انت كده لا بكيان ده رلا كي كي كن كي ابو نذا سكي دي كي كي سو ابو ما تو سخابوتي نه دا ډیر زبردست ونه دا ها والا خابوټه کوم ځای کرے دا ټیو ویلی دی پکې ځای پزای ها تاو کدی دا صدا دا درام کو سلورم ټیو ویل لے وې دا غته وګوره ګور یې لږ زاده خرا شاته تر شر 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 لړو تخته دا غره ویری می یو ګور ګور هغه روان دی مګه شی وته مګه وته او تخته بره او تخته دا اګولې ری والی دا ولې ریته کتلې بوکي بوکي نو داغه ده ها اوراغه ویډیو کې وی ګورې کا ها شش بره بره لړ ولې ګورې دې تل تکې ولې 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 دې شش هو دا ونه تا وره ها ولې کې شش به ما اپ کې شش ولې چا کټ کړې ده نو هو ابو جوڑ جائے تر لو گاڑی لا تو خیال نہ ہو
دی ونه ته ونی ولې ماړو خیال مې نه غواړی گاډ زمون ګولار ده دی خدغه سړک ته چې چا په ګیرز تا ولا غلي بقول لي تاكو باني باني مغبينو لما غبينو بسواني غبينو.